یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک والصلاة والسلام علی نبیک وحبیبک وشفیعک سید الرسل واجمل الرسل واکمل الرسل واشرف الرسل وخاتم الانبیاء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله مع الصابرين صدق الله العلي العظيم. اللہ رب الکائنات قرآن کریم یو عظیم احسان پہ مشکڑا دا او دا اللہ پاک دی محمد الرسول اللہ ختم نبوت پہ توفیل نصیب کڑا دا چھا پہ توفیل ختم مخچی چور پیغمبران را غلی دی دول برحقو دول برحقو کبوز و آواز دیری بے لشکم کو بے باب آواز ارلی چور انبیاء را غلی دی طول برحقو خو آخرنی انبیاء دو نو نو اللہ دا اغو شریعت او اغو کتابون پرے نشلل جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخر الانبیاء نو اللہ دا اغے شریعت او دا اغے کتاب باقی پریشن نو دا د ختم نبوت و صدقے مشتباری تعالی قرآن کریم را دا او دا صفت اللہ د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وائی د مخت انبیاء او د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت مثال دا سے دا دیر غور سر سوچر تکو جکا چی دا با دی عقیدی چی ہر نبی دی اللہ پیغام پورا رسولا دا ہیچ نبی دا خدا پیغام چی کمی نہ دا کرے او دی نور و انبیاء و مثال او دی مور نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال دا سے دا لکہ یو کڑا چے اول چی پیدا سی نو دی یو گس کپڑے نکالی کے دی بے چستر سی بے یو گز ننکے دی بے ازیاد سی بے دا سے راجا بے چلور گدو پینجو گدو ترے سی نو اول کال چی کم کالی کنا اغا تشوک دا سے نوی چی کالی لنڈ تی لا ناقص تی آتا شپرم کال لا اوم کال کالے تشوک دا سے نوی چی دا زیادی دی خوائی چی ال تک راچے وڑو کائے وہ نو کالی آغا کافی ہو عدل تک کراچہ استر سو نو کالی اوسدا کافی بے چکل سڑا ورو سترے دی کنا بے درزی دل تا ناپ واخلی بے آغا نکمی دی انزیاتی دی بے تو صرف کپڑا ورکے ادے وی ناپ تے ما سرستا چونکہ انسانیت علتا وڑکا آئے اللہ پاک و نبی و قبیلے یو قوم ترستا ہو وہ التا صحیح کار چلے دا بیدا سے ورو انسانیت کمال تا ورسد نبوت یہ ہم کمال تا ورسد دینا بعد دا نبوت بلا مرتبہ نہ وفاتا شوق وائی دا اعتراض کے دیر غور سر وارو چتنا سوئے چی نبی علیہ السلام خاتم النبیین دا بیدا خو نبوت دیر غٹ انام ہو ادا خو بیدا ختم کو بے خوی نقصان ہو کر لیکن نبوت خو انعام دا نو قاری طیب سے وہی چی نا دا سے چل دا چی انسانیت دے کمال مرتبے تا ورسدی چی دینا بعد بلا کمال مرتبہ ستان دا نو کمال مرتبہ پا دا ختم سلا دیلو وجی دے خاتم النبی نو اللہ دے دغ نبی پا توفیل مشتا قرآن کریم غند نعمت را کوئی الحمدللہ دے قرآن کریم چے اللہ پاک قاعدے بیان دی قانونوں لکہ گورا تاسو مشکول چے قیدہ بیانو کنا
چې دو ته په 2 ضرب ورکوي بیا به 4 وي، چې 4 ته په 4 ورکوي بیا به چې کومه د 16 وي، بیا یاره تقسیم. دا قاعدې د حساب دي. دغه لاندې بیا ټول هر سړی خپل جزیات تر باندې دغه دوره جکه کېږي دا ارحم الراحمین قرآن کریم چې خپل قاعدې او قانونونه بیان کړل او هغې په مطابق حضرات مجتهدین کرام مسائل بیانوي. قاعده بیان کړ چې امر چیرته وي نو آب وجوب پاره نو چوره مسائل بیانوي. بیا دا یاد لرو بعض سړی دلته خطا سي وایي چې زه تحقیق کوم. یاد لرو تحقیق 2 خلکو 4 ده. لا به مجتهد تحقیق کوي، الله به نبی کوي، لا به چوک کوي. ولې ولو ردوه الى الرسول واولي الامر منهم. الله وایي دغه خلکو ته چې دا کیسه راشي سیخه پیلاو کی په کار و چې الله رسول ته ما واپس کړی وی یا هغه خلکو ته چې عادي سمجھ او فهم والدي هغه به ډېر مسائل معلوم کړي. نو وایي چې تحقیق حق 2 تنو تستا، لا رسول ته او لا چاته مجتهد ته امام ته. نو دغه په برکت بیا الله پاک دین آسان دین چکی. نو الله رب الکائنات دے قرآن کریم سے یو فرمانو کہ ان اللہ مع الصابرین. ان اللہ حضرت مولانا ادریس صاحب رحمہ اللہ فرمائی کہ قرآن پاک سے بقریباً اللہ پاک 70 ویلی صبر ذکر کرائی. چورا جکا چی صبر اکثر کارو چی صبر پکار راجی وہ صبر چاہتا وائی. مجھے یہ صبر تعریف کو حبس النفس علی المکروہ چی نفس پدا سیشی کنٹرول کی چی آغا غاڑی نا نفس یہ تو وہی صبر. وہ دا صبر ہر چی پکار راجی. المانجی چی صبر پکار راجی، زکاة چی صبر پکار راجی، جہاد چی صبر پکار راجی. دیر وجی یا ایوہ الذین آمنوا صابروا ورابطوا. اس گورا نفس وائی موج کوا نفس نے برداشت کی کنتے کیا گرمی دا کن نفس مائی مجت جے جہاد چی عظیم صبر پکار دا چا سر صبر نیا میدان جہاد چی نسی تم کے دا. زکاة نفس نہ برداشت کی کن پیسے بتایا گٹنے ورکے بے دیتا پا مفتا نا ورکے بے جگہ دے خدای حکم دا. نجکا اللہ فرملے ان اللہ مع الصابرین. ان اللہ مع الصابرین بالعون والنصر. تو صبر کو ما امداد او نصرت تا سر دا. ما امداد او نصرت تا سر دا دے لوجہ اللہ رب الکائنات فرمائی انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. اللہ پاک با صبر کو ان کو دور اجر ورکی چی غیب اسمات. انما یوفی الصابرون اجرهم او اللہ دنیا چی آغا خلق پل مقصد ترسی چی آ صبر کی. جکا فارسی چی چورا خدا خبر کئی وائی صبر اگر چی دل خستو ولیکن بر شیری دارت. چی صبر اگر کا تریخ دا خمی و خدا لری او مرتاسا مسکول چی ہوئی چی صبر کا پھل دے لوجے عجلت نے دا پکار خپل کار باندې مداومت پکار دا. انشاءاللہ اللہ پاک ورو ورو سڑے خپل جائے ترسے او چی اچھا پارا کار کے رضا ہم اغنا غوارا او بدل ہم اغنا غوارا. بس مخلوق نہ بدل مغوارا چی چوک چا پارا کار کے اللہ یو پر رکھا برا وائی چی
عطا اللہ شاہ بخاری سے تقریر ہوتا اور کاری نواز اس وفات تا دیرے موریالی سے ہوتا دیر کسلہ مقرر ہوتا بیدی یو ویری بیان تا ورغلام چی چیرے داری تا بیدی ویلا کہ شاہ جی وہ آدمی ہے جس پر خطابت بھی ناز کرتا تھا. ہم تو وہ ہیں نا جو ہم خطابت پہ ناز کرتے سے پتہ. وہ صحابہ وہ تھے جو ایمان اس پر ناز کرتا تھا. وہ ایمان پہ ناز نہیں کرتے, ایمان اس پر ناز تھے. ہمیں صحابہ مل گئے. تو عطا اللہ شاہ بخاری خود آتے کرے چھے خطابت اس پر ناز کرتا تھا. ما خیال دا ما خستان یہ تقریر شدی کہ کچھ سہر آزان پروسا چوک نسل چی ادب ویلے چی میری زندگی 2 لفظوں سے عبارت ہے, ہائے شاہ جی وائے شاہ جی. ہائے شاہ جی وائے. جب میں جیل میں چلا جاتا ہوں تو سب لوگ کہتے ہیں ہائے شاہ جی ہائے, اور جب بیان کرتا ہوں سبھی کہتے ہیں واہ شاہ جی واہ. اور مجھے سردی میں برفوں کے سانچوں پہ لٹایا کرتے تھے. دیر ہمت وال سلام. عطا اللہ شاہ بخاری سے رحمہ اللہ دے وہ موضوع چور صبر و بی جبرئی سرکار کڑا ہے چلا دے تذکرہ کیا. مقصد دادا کہ اللہ رضا پار کار کوا مخلوق فکر مت. ندام پلار ویلے چھے تقریر وقت 2 گھنٹے وہ 3 گھنٹے ٹیر جوش سر ہے. اس سے تقریر ختم سکنا خلق بتلی چو بپاتلو انہا میں یو بوڑھا سڑا دا ٹنڈیر کڑپے راگ ہے. شاہ جی میں بہت دور سے دکھے مار مار کے آپ کی تقریر کو آ رہا تھا. ہائے شاہ جی میں آپ کی تقریر سے رہ گیا. جڑتے ہی بابا کوئی فکر نہیں, بیٹھے بوڑھا چین است تب بیا غیلے یہ آغا تقریر ٹول ورطا وقت یوتا اللہ. اس چار تیلہ حضرت جب ہزاروں کا مجمع تھا پھر بھی آپ ایسے تقریر کرتے. جب ایک پرتلہ خدا کے بندو جس کے لیے میں تقریر کر رہا ہوں وہ پہلے بھی مجھے دیکھ رہا تھا, ابھی بھی مجھے دیکھ رہا, ابھی بھی. اور یہ یاد لرا کہ اللہ صبر سرکار کے وائی بستی بس بس سے بنتی ہے, بستی بس بس سے بنتی یو یو راجی. او اللہ قوم و کلے و قبیلہ جوڑ تدا خدا دین اخلاص سر رسو. پروردگار بیتا نصرت کئی, اللہ بیتا امداد. مردگ جماعت چی چوکا نا بے بدلتا جمعے بیان چو بے مولی مہربان سے بے اللہ بخشی عمر دراز ورکی المنسی ورکوے غریب معذور بے بیان کو چی چور چندہ با وصلہ آقا بے ٹول مقریر تا ورکرہ اللہ بدو صفا اولا بدرے ہو بے ہاں بے ذراغنا بے بموٹین ٹچاو بے ٹیٹ نا خدای چا پرک دا اسی کو ردرے چا مردگ جماعت چے نہ سرکاری پیسہ لگے دلے دا نہیں ادارے پیسہ لگے دلے خیراتی دا ٹول اللہ پاک دے خلق بانے دو پڑا. ان اللہ صبر بکے خدا رضا بغواڑے انشاءاللہ العزیز اللہ پاک سڑے مقصد ترسی. جکا وائی چی گورا سوئے پترابت کنا صلح فاتو ارنب واقع خود ویلے دکن او کچوا ورو ورو تلا آ مقصد تا ورسے دا ہمت یہ ہار نکر او سوئے بے بیدو کنا لارے چھے. ان اللہ مع الصابرین. نفس راحت غاڑی تو راحت مور کو
ہمت کا انشاءاللہ دے اللہ جل جلالہ سڑی کا توفیق نصیب خدے دے فنے کو اعمال مداومت نصیب کی اللہ دے صبر و استقامت نصیب کی اور خدے مدے شیطان دا وسوسوں دو کو نہ حفاظت کی وآخر دعوانا